شاګردي وکړله او نن هغه ورځ دغه والدینو ته مور او پلان ته او دغه نیکه ته او نورو مشرانو ته او پلونو ته او دوستانو ته وښودله چې نن زما ګمان دی چې په دې خاندان به ډېرې خوشحالۍ راغلې وي د دې نه غټه خوشحالي د الله په نس بله نشته هغه ورځ انسان ته ډېره زیاته د خوښې او د خوشحالۍ وي چې کومه ورځ باندې د یو انسان بچی قرآن یاد کړي حافظ جوړ شي او پټکې په سر کړي چې بچی د پټکې په سر کړي نو دې نه غټه خوشحالي بله نشته چې بچی د قرآن یاد کړي د دې نه غټه خوشحالي بله نشته دا نن د محترم قاري رحم الله صاحب په مور او په پلار په وروڼو باندې په خویندو باندې په نیکه باندې په زنانه او په نارینهو باندې ډېره لویه خوشحالي ده دا خوشحالي د خدای پاک موږ او تاسو ته وښودلې زما وروڼو د قرآن زده کړه او قرآن باندې ځان پوهول دا زموږ د دنیا د راتلو مقصد دی الله موږ پیدا کړي دي سورة رحمان په دې اول کې الله فرمایي الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البيان الرحمن دا الله یو خاص صفت دی دا صفت ما سوا د الله نه بل چاته ثابتول علماء جوړ کړي دغه ذات چې ډېر لوی مهربانه ده علم القرآن قرآن ښودلی دی بیا ورپسې وایي خلق الانسان انسان یې پیدا کړ او علمه البیان دله قوت گویایي ورکړه دله عقل ورکړه دله پویه ورکړه چې دا قرآن زده هم کړي او بل ته یې وښایي نو زموږ دا طالبان په موږ سوالونه کوي د طالب کار خو همدغه دی چې فین قیله که چا ووایي نو موږ ورته وایو قلنا نو به دا جواب ولرو د سکول هلکان سوالونه کم کوي او استاد ترې ځان خلاصوي که څه یې زده کړي او که څه یې نه زده کړي نو ځان ترې خلاصوي او زموږ استادان په ځان په خپل اعتراض کوي طالب به سوال نه کړی دی وایي یاره که چې اعتراض وکړي که چا ووایي ما نه یو ځل د سکول یو استاد راغی ما ته کافیه کړو ما یې ښه چې کافیه مې ورته شروع کړه کلمة لفظ وضع لمعنى المفرد نو ما وایي که چا سوال وکړ موږ به دا جواب وکړو بیا فإن قیل که چا سوال وکړ نو موږ به دا جواب وکړو نو هغه راته په کتاب لاس کېښود وي مولوي صاحب زه درته مخکې ناست یم زه سوال نه کوم چې څوک کوي هغه له جواب ورکوه زه نه کوم نو خو ما په دې پوهېږه چې د دې څه مقصد دی نو زه سوال نه کوم او که ته وایې که چا سوال وکړ فإن قیل که چا سوال وکړ چا سوال زه نه کوم سوال ما په دې پوهېږه یاره مې دا خو ډېر اسانه کړه موږ 3 کاله کافیه ختموو اوس خو انشاءالله په یو میاشت کې درته خلاصه زموږ دا طالبان وایي چې الله پاک دلته فرمایي چې الله قرآن وښایي او بیا ورپسې وایي خلق الانسان انسان یې پیدا کړ نو انسان خو مخکې پیدا دی قرآن په وروسته زده کوي نو الله دا خبره ولې الاوړې ذکر کړه الرحمن خلق الانسان نو بیا فرمایي چې علمه القرآن پیدا کړ نو قرآن یې ورته نو قانون هم دا دی چې داسې ویلی شي چې انسان یې پیدا کړ نو قرآن یې ورته او الله څه وایي قرآن یې ورته وښو او انسان یې پیدا کړ نو خبره الاوړې شوه نو موږ ورته جواب کې وایو چې دی ځکه مخکې کړ چې الله د اشارت کوي چې ګورې ستا د پیدا کولو مقصد د قرآن زده کړه او ښودله سبحان الله دې لپاره تا زه پیدا کړم دې لپاره زه پیدا کوم مقصد به دې دی چې ته به قرآن زده کړې دې لپاره به تا پیدا کوم علمه البیان دې لپاره به تا له ژبه درکوم ژبه کنځل به تا له ما نه درکوي ژبه ما تعالی کنځل به نه ده پیدا کړې دا سترګې ما تعالی د ګناه کتلو نه دي پیدا کړې
او دا دماغ ما تعالی دې له دې پیدا کړی چې ته د ګناه سوچونه پکې وکړې دا ما دې له پیدا کړ چې ته په دې د خدای قرآن تدبر او په دې دماغ کې د خدای قرآن کې او په دې غوږونو د خدای قرآن ووري او په دې سترګو د خدای قرآن ته وګورې په دا ژبه د خدای د قرآن تلاوت وکړې زمانو دې سیسته هزار پکار دی د قیامت پر الله د دې تپوس کوي د موستار الله به لومبې تپوس تا کوي بنده عمر مې در کړو سری کړی او بالخصوص ځواني مې در کړې وتا پکې څه کړی زمارونو پر یو خبره ذهن کې واچوه یو سړی وایي زما بچی دی او زما دا خواهش دی چې دی قرآن زده کړي او زما دا بچی قرآن زده کړي یو سړی دی هغه وایي زما دا خواهش دی چې زه په خپل بچي حفظ وکړم خو زما ښځه نه تیارېږي یو ښځه وایي زما دا خواهش دی چې په خپل بچي قرآن حفظ کړم یاد کړم خو زما خاوند نه تیارېږي زه ټولو ته یو نسخه ښیم یو نسخه چې دا د قیامت ورځ ذهن ته رامخکې کا او قبر ځان ته رامخکې کا او د الله لوی ذات په سر حاضر وګڼه چې ما نه به د الله تپوس کوي او زه چې د دنیا خپل په موقبت کوم زما نه زما رب خبرېږي ته داس الله په سر حاضر وګڼه که ته دوک نه شوې او قرآن ته د توجه پیدا نه شوه او ستا بچي د خدای لوی ولي نه شو د به جرم موږ نه خدا شي یعنی تاسو زه په دې پوهېږم بعضې غوی وي اول چې دا خپل مالک ته وګوري نو دې ښه دوک ولاړې او چې مالک یې نه که نه او بل سړی وي نو په دې ښکرو کې چې دا نه خبرېږي نو توت ته هېدوي بعضې سپي وي سپی قلب عقول چیچونکي وي چې څوک وي پیسه راکاږي غب کوي خو سړی یری خو چې کله دا خپل مالک وویني د هغه مخکې لکۍ ترنګوي لږ نښي دا ولې دا د دې مالک نه یېرېږي هغه یو ځل یېرولی ما یو ډاکټر را سره میلاو شو دوست مې دی په دې دغه کې و په هغه وخت کې د لیونو په دې هسپتال کې د یو ګورنر صاحب یې یاد کړي نوم یې درته نه وی ګورنر صاحب راغی وی چې زه د لیونو د دې هسپتال معاینه کوم ډېره ښه مونږ ورته پوره پروټوکول ورکړو ګورنر صاحب راغی وی چې راغی دا لیوني ګورم وی مونږ دا لیوني کې دا سل کله معمولي لیونتوب پکې وي دا مونږ مخکې ساتلي نو دغې لیکلو په خبره هم پوهېږي لږ ډېر مونږ هغه لیوني نه وي هغه خطرناک لیوني کوم دي مونږ یې صاحب په ارام کښېنه نه نه مکه ګوره ګورنر مو غږ نه شو کولی نو مونږ هغه لیونو له ګورنر صاحب ورته نه کړ وایي چې څنګه مو ورته نه کړو یو بل ته وایي چې هغه دی بلې راوړ وی هغه بل ته وایي چې لکه مېلمستیا به ونه کوو ښه مضبوطه به کوو پرېږدو به نه وی هغه بل کوتک ته ګوته کړه چې ما خو له دا د مېلمستیا ساتلې ده چې خدای اوس ګورنر صاحب دی تا ته په جنجال وړېږي نو موږ نه خو یارېدل نو مخکې به یې کش نه کوو بیا ګورنر صاحب ورته وایي چې ما پېژنې یاو زه د دې صوبې ګورنر یم ګورنر ښه بیا یو ورته وایي چې زه هم ګورنر وم زه هم ګورنر وم دلته راغلم که نه زه هم ګورنر وم ستا په شان او ته هم زمونږ په شان ګورنر وي خدای زمونږ ګوتو له راولي وی ما کوتک اوچت کړي یا ګورنر وایي چې ما نه خو نه یېرېږي او تا خو معمولي چې لاس وخوځوي مې چې دا مونږ یارولي دي ګورنر صاحب زه ورته اخته چې خدای پاک وایي مې چې تب تک وایي کمبخته اوس دې توری کوي پرېږدې نه حاصل د خبرې دا دی چې د کوم انسان په زړه کې چیچونکی سپی دی خو چې په زړه کې د مالک یری که نه دې لکۍ ساتلی او چې د زړه نه د مالک یره ووته نو هر چا باندې غم کوي نن زمونږ د مسلمان نقشې جوړ شوي زمونږ په زړه کې د خدای یری او د قرآن مقصد دا دی که زمارو قرآن شریف کې رب العالمین فرمایي وهذا کتاب انزلناه مبارک فاتبعوه واتقوا لعلکم ترحمون دا خدای یاره چې په زړه کې واچوه نو زما بچې به معلمې زما لور به معلمه
د خدای یره چې زمونږ په زړه کې راغله حلال به پېژنو حرام به پېژنو د خدای یره چې په زړه کې راغله نو په سترګو په غوږو په خوله به د خدای خلاف نه کوو ګناه به نه کوو نیکي به یو اوږد حدیث دی په بخاري شریف کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم اوه کسان شمیرلی وی اوه کسان به د قیامت په ورځ د الله د عرش د سوري لاندې وي او د هغه ورځ چې دونه خطرناکه ورځ ده چې د انور به رانږدې شي څونه به نږدې شي یو میل به نږدې شي نو راوي د حدیث وایي وی پته نشته چې د رسول الله مبارک د میل نه کم میل مراد دی یو خو دا د کچ میل دی دا د سړکونو کې موږ ورته میل وایو او په عربی کې میل سلی ته وایي چې سړی په سترګو کې ورباندې رانجه اچوي نو پیغمبر علیه السلام وایي چې میل به نږدې شي نو پته نه لګي چې دا د سړکونو والا میل دی او که د سترګو د سلی برابر به رانږدې شي دونه به سر ته نږدې شي نو دا اووه کسان به د الله د عرش د سوري لاندې وي او یخې اوبه به څښي او یخې هواګانې به لګي او میوې به خوري په هغه اووه کسانو کې یو کس حضور پاک فرمایي څوک دی رجل ذکر الله خالیا هغه سړی چې د خدای ځان سره مخ کېږي او خالیا دی وخت کې ځان له هېڅوک هم ورسره نه ففاضت عیناه د سترګو نه دا د په زړه کې د خدای یاد پرته چې خدای دې وخت کې خو زما نه پلار شته نه د ما مور شته نه ملا صاحب شته او نه د ما پیر صاحب شته او نه مشر شته الله دې وخت ته خدای دا ګناه چې د کوم طریقو زما له سزا راکړي الله زه بخښه عبدالله ابن عمر یو شاګرد و نافع و نافع او دا نافع د غلام عبدالله ابن عمر ډېر هوښیار نو یو لوی صحابي تېر شوی دی عبدالله ابن جعفر هغه ورته وایي چې دا نافع په ما را خرڅ کړه دا ډېر هوښیار دی او ډېر قابل دی او 12,000 اشرفۍ به درله درکړي 12,000 دراهم 12,000 دېرش شي نو عبدالله ابن عمر ورته وایي چې نه دې زه خرڅوم نه نو دا نافع عبدالله ابن عمر خیراتي ازاد کړي د زما له طرف نه ازاد نو نافع وایي ما 13 کاله د عبدالله ابن عمر سره تېر کړل او په 13 کاله کې ما د هغه نه چې د هغه د حضور پاک نه زده کړي او د صحابو نه زده کړي دا مې زده کړل نو دا نافع وایي یو ځل به مختلي و د مدینې منورې د شام والا پورته غرونو عبدالله ابن عمر وایي دی چپ نو چې هلته لاړو غرونو ته نو موږ ځان سره څه واړه غوندې څیزونه میزونه وړي د خوراک ستوان متوان نو درستخان هم پورته هغې ته کېناستو خو ډېره زیاته ګرمي وه ولې رانه بېدې وي یو شپونکي او ګډې چیلی سره ولې نو عبدالله ابن عمر ما ته وایي نافع دې شپونکي ته اواز کړه دا غریب به وږي چې لږ خوراک کېږو نو شپونکي ته مې اواز کړې چې شپونکي راغی نو عبدالله ابن عمر ورته بچې دلته څه کې وږي ډوډۍ به دې نه خوړلې راشه بچې موږ سره لږ غوندې خوراک وکړه نو هغه شپونکي ورته وایي بھائی جان یا کاکاجي یا ماما زه خو زما نن روژه ده زه خوراک نه خورم نو عبدالله ابن عمر ورته دې ګرمۍ دومره سخته ګرمي او سخته ورځ او بیا په دې دشتو بیابان کې نه در سره خوراک انتظام شته نور اوبو انتظام شته او ستا روژه ده او ورته څه وایي او چې دا تکلیف په ځان تېر نه کړم او دا سخته تېره نه کړم او دا لوږه تېره نه کړم او دا تنده تېره نه کړم نو د قیامت او د قبر لوږه او تنده نه ختمېږي که دا لوږه مې تېره کړه نو د قیامت او د قبر لوږه به ختمه شي او که دا تنده مې تېره کړه هلته به الله وګورئ شي او که دلته کې مې لوږه تنده برداشت نه کړه نو ممکن نه ده چې په قبر او په قیامت کې زما لوږه تنده ختمه شي نو عبدالله ابن عمر ورته څه وایي وی بچې یو ګډ چیلې را باندې نه خرڅوې پیسې به درکړو دلته به حلال ته به مخورې موږ به مخورو شپونکي ورته وایي وی کاکاجي زه خو پردی غلام یم دا ګډې چیلې خو زما نه دي مدینه منوره کې یو سړی وایي که دا خو زه د هغه غلام یم او ګډې چیلې راغلی عبدالله ابن عمر رضی الله عنه دا د حضرت عمر صاحب غیر هغه په یو کوټې کې موږ ازمایش او امتحان کړو وی بچیو چل درته نه ښیي وی څه وی یو ګډ یا یو چیلې راوله حلالې کړه موږ به پیسې تاله درکړو
پیسې به او دلته به وید کو ته به هم غوښه وخورې زه به هم غوښه وخورم اشکولکي ورته وایي وایي کاکاجي تا ته ما ونه وي چې دا زما نه دي دا خو زما د مولا دي د مالک دی او زه هم د هغې یم عبدالله ابن عمر خو بیا ازمایش کوي وایي زه به راته چل وښیم که نه وایي څه وایي دا چل به راته وښیم چې دا خو دشته علاقه ده او شاړه ځمکه ده او د غرونو سرونه دي نو که ته بېګاله یا سباله لاړې او مولا ته د ګډې چیلې وسپارلې او هغه وایي چې یو ګډ پکې کم دی یا چیلې نو ورته وایي شرمه خوړلې څه پته یې نه هغه هم وایي چې واقعي شرمه خوړلې دی یو چیلې کم دی یا یو ګډ کم دی ګوره هغه ته به وایي چې شرمه خوړلې دی مولا د نه څه خبرېږي هغه دلته کم دی نو پیسې به هم جیب کې واچوي او موږ سره به غوښه هم وخورې او موږ به هم غوښه وخورو نو چې دا ټکي ورته وایي چې مولا دې کم دی اتا نه څه خبرېږي شرمه خوړلې دی نو دې شپونکي مخ بل خوا واړو او عبدالله ابن عمر ته څه وایي ورته یې وایي عبدالله ابن عمر زما مولا خو نشته خو فأین لله الله څه شو فأین لله زما رب څه شو مولا نشته رب خو شته که نه الله خو نشته که نه چې دی وولیدل نو عبدالله ابن عمر به بار بار وایي این الله این الله این الله واقعي الله څه شو الله څه شو دا موږ چې نن څومره په حرامو کې د مارونو مبتلا یو او موږ نن څومره په ګناهونو کې مبتلا یو او څومره پردو مالونو ته بډې والې او څومره موږ په ګناه کې سر یو خفه کېږې مه خفه کېږې مه موږ الله منو زموږ عقیده شته زموږ ایمان شته موږ مسلمانان یو الحمدلله خو دغه وخت کې د الله حقیقي تصور زموږ په ذهن کې نشته که د الله حقیقي تصور زموږ په ذهن کې راغی چې ما نه خو به رب العالمین تپوس کوي زما قسم په خدای قسم درته خورم دوک به ګرځم دوک ما نه به ګناه نه کېږي ګناه خو د خدای دشمني ده ګناه خو د خدای خلاف دی نو چې د خدای خلاف دی د دې مولانا صاحب زه مخالفت کوم او دې ما ته ګوري نو ما نه به حیا راځي د مخکې به دله د خلاف وکړم جواب راکړه نو وکړم ولې خفه به شي حیات کومه دې ما ته ګوري نو کوم بله د خلاف دیوال نه پورې غاړه چې ډېره رانه خبرېږي نو چې زه څومره ګناه کوم که د پلستنې په میانځ کې ګناه کوم پلستنې میانځ کې ګناه خو پېژندلی دی که فیسبوک پلستنې میانځ کې ګناه څه چې دی لکه فیسبوک خفه کېږه نو دې خو خلک تباه و برباد کړل خلک یې غرق کړل ماشوم به په اوړی به دا خو لا جمع دی بانه جوړه ده دا خو جمع دی او په اوړي کې به یې په سر څادره چولي او مو فیسبوک پیرستی امور ته یې بچې اوده شه او دا ته څه کې دا څادر ښکاره که ګرمي ده وی مورې سر مې خوږېږي سر خوږېدل دي یو لیشت او دوه لیشتې موبایل یې د ماشومانو پیدا کړي او ټوله ورځ دا ګندونه پرې ګوري ټوله هلک به هغه دی په لاره قبر ته ناست چې ګډه به یې والي او سر باندې به یې څادر دقسې راخول کړي او غوږونو کې به یې د اسپې واګې منډلي او غوږونو کې یې شي او موبایل به ورسره په لاس کې او هغې نه به یې څادر تاو کړي او په لاره کې شاه مسعود مولي صاحب ځي نو هغه به وایي دا ډېر خالق دی پیر صاحب نه وظیفه اخېستې راغه پاخه مخکې وظیفه پاکول نشته د سترګو ګناه شروع ده ورسره د غوږ ګناه شروع ده شمېره د سترګو ګناه شروع ده ورسره د غوږ ګناه شروع ده او د ذهن او د زړه د دماغ ګناه ورسره شروع ده نو چې دومره د خدای خلاف کې رښتیا وایي الله به خفه کېږي که خوشحالېږي جواب راکړې خفه کېږي که خوشحالېږي خفه کېږي او اوس خو یې پکې پیکیجونه درته اچولي دا لکه یو ګنټه په څو دی 6 روپۍ مثلا په 8 روپۍ شواروس په څو پرې کېږي لکه په 12 روپۍ په 13 روپۍ پرې بس مونږ ته خلک ټېلیفون کې مخکې روکې یو ساده ما ته ټېلیفون وکړو چې ټېلیفون وکړئ مولي صاحب د مسلې تپوس یې کوو مې خبره نه ده وایي بند نه کړي ما پیکج اچولی دی زه روان یم درس له او ته وایې مه بندوه ما پیکج اچولی دی بچې زو نه مې ګورې مولي صاحب بند نه کړي بند نه کړي ګورې خدایه پاکه دې کاکا سره اوس څه وکړم هوا یې د مسلې تپوس کوم مسلې تپوس دې ته څنګه ښه طبیعت دې څنګه دی ښه نور څنګه نور حالات څنګه دي حالات خنو ټیکي او ټیکي خنو بیا څنګه بیا رښتیا وایي دا خبرې نورې شروع دي که نه دي والله اخرجكم من بطون امهاتكم لا تعلمون شيئا الله وی د مور د خېټې نه مې راوویستی هېڅ نه نوی خبر
هیڅ نه نوی خبر. نو جعل لکم السمع دا غوږ مې درله درکړه، والابصار سترګې مې درله درکړې، والافئده زړه مې درله درکړه. څه دپاره؟ لعلکم تشکرون. زمونږ علما د تفسیر لیکي وایي د شکریې یو معنا دا ده چې کوم نعمت خدای درکړه حقا کوم مقصد له خدای درکړی دی هغه مقصد ته وایي. اوبه خدای درکړې ویس کې دا د اوبو شکر دی. ډوډۍ خدای درکړه ویې خورې دا د ډوډۍ شکر شو. جامه خدای درکړه ویې غوندې دا د جامې شکر شو. نو د سترګو غوږونو زړه شکریه څه ده؟ دا خدای دې له درکړه چې زما په عبادت کې او په طاعت او تابعدارۍ کې استعمال کړه. نو دا خدای دې له نه دي درکړی، دې په دې سترګو ګناه ته ګورئ او په دې غوږونو ګناه اورئ او په زړه کې د ګناه سوچونه کوئ. والله که دې لپاره یې درکړي، قسم درته خورم دا سترګې خدای دې له درکړه چې ته پرې نیکو ته وګورې، ته پرې د دنیا جایزو کارونو ته وګورې. دا غوږ خدای دې له درکړه چې ته پرې قرآن واورې، ته پرې بانګ واورې، ته پرې د دنیا د ژوند د تېرېدو خبرې واورې. دا زړه خدای دې له درکړه چې ته پرې د دین سوچ وکړې، د الله د کلام سوچ وکړې، د پیغمبر د حدیثو سوچ وکړې، یا دنیا کې تجارت کې د حلالو د هغې سوچ پرې او معاش او زندګي پرې تېره کړې. مونږ غلطو کې تېره کړو. په ذل څنګه او ښې او په مخه دې ښه اوستلی مشي او پلار څنګه او مور څنګه او ولې ما پیکج اچولی دی او د شپې په 11 قسم په خدای بلو دی وسلم چې ټلیفون بندو ماسخوتن. اوس مې فیصله کړې ماسخوتن چې څنګه وده کېږم ټک ورکړم کله رانه ير پاتې شي. 11 نیمې بجې یو ملګري ډېرې وکړم، 11 نیمې بجې مې لا دې نه هم زیات وکړم. خدای پاکه ما خو بند کړی شي دا څنګه پیریانو کوله وکړو په څه ورباندې چې مې روجت کړ هله څوک یې یاره جي او مسلې تپوس ته نه کوم. ما وی دوست په حجره کې چیلم میلم څکلی دی او دې اوس راغلی کټ ته راوخته او دې اوس دې وخت اوس ما ته اوسګار کړو. نو ما ورته سرې په راکوټې خبره وکړه مې بهجان دې وخت چې د وکیل ته ټېلیفون وکړي چې یو خبرې تپوس ته نه یو ډاکټر ته به ټېلیفون وکړي چې مری مې خوږېږي او دارو راته ولیکه تو به کې تپوس دا د تپوس وخت دی. نو سارې راپسې دونه غټ میسج راجېږلی وي زما خو تا سره دومره مینه چې د خدای رسوا کوم چې دا زما عمر هم ستا شي. نو تا ما سره دا چلو زه دې ورکړم اوس ده سره څه کوې ده سره اوس څه کوې. نو بیا دا خو حضور پاک فرمایي چې د انسان د اوقاتو خیال به ساتې. نو په دې ته ولې خفه کېږې؟ نو بیا مې ورته ټېلیفون کوم چې سړی ډېر ښه چې اوس یې رضا کړم چې خفه نه شي نه. حالانکې زه را میسیجونه هم نه ګورم او نه په دې میسیجونو مې تجربه شته. نو دا فضول استعمال وخت ضایع. نو هلته هلک په پیکج اچولي او چې تا خفه کېږم چا سره به یې تیل تا برابر کړي هغه کې هغه منډلې په سوزکي کې په موټر سایکل دا سیریټونه په موټر سایکل ولې کېږي دا ولې کېږي؟ هلته کې شي منډلې هلته موبایل یې په غوږ کې نیولي او چا سره لګیا دا اکثر دی مربوط دا هلک په سر راغی او خاندي او څوک پوښتنه دا چا سره خاندي خبرې دا پیریانو سره جینۍ باندې په مصله ناست دی. قسم په خدای که راته دروغ وایم دا مسایل مخې ته راغلي دقسې په کور کې به مصله به ناست دی او سر به یې پټ کړي او مور یې وایي پیر صاحب نو دي پاک سره مراقبه ده مراقبه ته خبره دي چا سره مراقبه خدای سره مراقبه. زما دې قسم د الله په ذاتي کې دروغ درته چې ډېر د حیا کورونه د دې موبایل د لاسه عزت تباه شو. ډېر د حیا کورونه تباه شو، ډېر د حیا پلاران بې عزته شو، ډېر د حیا رونه بې عزته شو د موبایل د لاسه. ولې؟ لاس اندامونه دی له خدای نه پیدا دا مونږ ټول په ګناه کې استعمالو. نو خدای به نه خفه کېږي، الله به نه خفه کېږي. ولې موږ الله خفه کړو؟ دا سترګې غوږونه او دماغ او ښکلی وجود چا راکړی دی؟ سره جواب راکړه سره جواب راکړه چا راکړی دي؟ اصلي به څوک زندګي چا راکړې ده؟ د چا په لاس کې دی؟ د چا په لاس کې دی؟ صحت د چا په لاس کې دی؟ مرض د چا په لاس کې دی؟ عزت د چا لاس کې دی؟ عزت د چا لاس کې دی؟ تاسو خو الحمدلله ټول د بیت الله تر غاړه